حالانکہ دا حقوق العباد پا مرتبہ کی پاس کېدل لازمی دی. او زما عزت مندو دا دے اختمام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کڑے داسی عظیم ہستی چی پا دنیا کی گناہ خود نبی علیہ السلام نشوے نہ دے، معصوم الذنب دے. کہ خطا غلطی تی اجتہادی شوی اللہ فوراً معاف کری. پا دنیا کی آغا دا اللہ دا طرفا دا جنت زیرے، پا دنیا کی آغا اللہ جل شانہ وغلی یو مقام ورکڑی دا حوض کوثر او دا گناہگارو دا شفاعت مرتبہ آغا تا ملاو شوی. خدا غزر دا حقوق العباد سمر فکر دے. یو حدیث کی راضی پا جنگ حنین کی پا ابتدا کی مسلمانانو تلک منت کی شکست ملاو شو. بیا مسلمانان یو طرف تا بل طرف تا اتختی دا بیا پا یڑ باندی راجمل شو. آغا جنگ بیا مسلمانانو تا اللہ فتح ور کڑا. خب دی شروع کی جدا مسلمانان دی باندی لگ تکلیف راغے نو دا زان دا بچاو دوبارہ دا حملے دا پارا صحابہ کرام یو طرف تا بل طرف تا اتختی دا، یو طرف تا لاڑا بل طرف تا لاڑا. دا جنگ نو نتختی دا دا دوبارہ حملے دا پارا دا خپل زان دا یعنی مضبوط کولو دا پارا یو طرف تا بل طرف تا حفاظت پا غرض لاڑا. یو صحابی منڈوالا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپا مبارک اخپا کے خودا دا نبی علیہ السلام سر پلاس کی یو نرائی چکا وغڑو کی غنطہ کی. نبی علیہ السلام آوازو کو اوجعتنی وغا چکای دیسی را اخلاص اکلا غا صحابی تا. اس اغا صحابی واسکٹ ندی اغسطے دا جنگ دا وست پنی زیرے اغسطی دا اغا دا پتم ندی لگی دلی چیزو پا چکا لگی دلیم. خدا آوازی واوری دو چی اوجعتنی نبی علیہ السلام آوازو کو چی ما دی تکلیف ورسو او اغا صحابی تا پتو لگی دا چی ما بخپا کی خودا. روایت کی راجی طول اشپا غریب خوب ہونکو چی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا می تکلیف رسولی او پتن لگی دا ما پا بارکی بسر نازلی گی. شپا تیر شوا سحر چی کلا مسجد نبوی کی منزو شو نو اعلانو شو چی پرند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپا مبارک دے و صحابی خپا لگی دلی وا اغدی حاضر شی. اس غریب طول اشپا فکر کو یا خدا کی گی بسا نبی علیہ السلام اغا راو گختو نو نبی علیہ السلام متدانوی چی دما پخپا بانی دی خپا کی خودی مادری تکلیف را رسولی سو تا فرمائی پرون تامنڈ وحل زما پخپا بانی دی خپا کی خودل زما سر پلاس کی یو چڑی وا او باغی بانی ما تو والے او زستانا معافی غوارم. نبی علیہ السلام تی معافی غوارم. تو غریب تا پتم ندا لگی دی جورا پو چکا لگی دلیم. نبی علیہ السلام تی معافی غواری او بیاوت مزید دا فرمائی چی شپیتو خان نبی علیہ السلام اغلب تحفہ کی ولکوی دا تحفہ والا دا قبول کا امید دی اس بتو ماو بخی کنا. صحابی تا نبی علیہ السلام فرمائی یو چکا چی آغا دا تکلیف الٹے تکلیف نبی علیہ السلام تا رسولی خود نبی علیہ السلام دا اخلاق دا مظاہر نبی علیہ السلام ولی کئی چی حقوق العباد کی حق تلفی او پا حقوق العباد کی کمی بیشی آغا پیغمبر تم معاف نہ دے. او امت دا یو طریقو خودلا چی زو دا خلقو نمافی غوارم نو زما امتی خو با طریق اولاد سڑی نمافی غواری چی دا آغا نکم دا کمزوری راشی و دا آغا نکم یعنی دا بندہ حق تلفی راشی.